الرحيم. حديث عبد الله بن عمر وعمر وعائشة عن عبد الله بن عبيد الله بن أبي مليكة قال توفيت ابنة لعثمان رضي الله عنه بمكة. دا اوږد حدیث ته او دا اصل کې دوه درې حدیثونه دي. د صرف دې دپاره یو ځای کړي دي چې مسله یوه ده. د عبدالله بن عمر د عمر او د عائشہ رضی الله عنهما روایت کوم چې نقل کی عبدالله بن عبید الله بن ابی ملیکہ رضی الله عنه وایي چې توفیت ابنة لعثمان بمکہ، د عثمان رضی الله عنه لور وفات شوه، مکه مکرمه کې وه. وجینا لنشهدها، او مونږ راغلیو دې دپاره چې هلته حاضري وکړو. انسان چې مړ شي نو اول کار دا وي چې د هغه د کفن دفن انتظام ضروري دی. بلا ضرورت تاخیر دا مناسب نه وي. قبر کنستل ممکن وي نو څومره زر چې کېدی شي نو ودې کړی شي. حدیث کې په دې ډېر تاکید دی، لیکن مونږ دغلته کې هم د شریعت اتباع پرېښې ده. خامخا د چا دپاره مونږه جنازه رستو کوو، دا غیر شرعي کار ده. بس فوراً انتظام که کېدی شي بالفرض د قبر، اصل بنیادی مسله د قبر ده. قبر که کنستی شه نو فوري دی دا انتظام وکړی شي. حدیث کې راځي اسریو بالجنازه، جنازې باندې تلوار کوي. تلوار نه زمونږ خلک دا مطلب اخلي چې اوږو ته یې نه په منډه منډه وړي. دغه نه دی مطلب. جنازې کولو کې تلوار کوي. او د هغې وجه حدیث کې راځي چې که دی نیک بني آدمي نو چې حساب کتاب زر شي او خپلو نعمتونو ته زر لاړ شي. دنیا کې څه له ایساره وی. او که دی ګناهګار وي بالفرض جهنمي نو څه له داسې بني آدم ځان سره ږدی، دی خو د کېښودو لایق نه دی. دا زمونږ چې کوم تصورات دي دا غیر شرعي. انسان کوم ځای مړ شو هلته یې ښخ کړی شي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم دغه دی. دا زمونږ چې کوم رواج دی کراچۍ کې مړ شو کلي ته یې راوړه، سعودي کې مړ شو کلي ته یې راوړه، دا ټول غیر شرعي حرکات دي. اسلام کې د دې جواز نشته. دا رواج د خلکو جوړ کړی دی او دا څه کمال نه دی. وایي چې یاره مونږ یې قبر هم ونه لیده. نو که دې قبر ووینې نو څه چل به وشي. مقبرې زمونږ خوا کې ډېر شی دي، قبرونه مونږ وینو، څه فایده ده مونږ ته. یو سړی چې هغه ته خپل فوت شوی بني آدم یادي، هغه دعا خو هر چا نه کولی شي. دې وجې نه شریعت کې دا قسمه څیزونه نه وي. بیا څه حاضري که خلک کېږي د نږدې خلکو نه دې دپاره کېږي چې د کفن دفن څه انتظام وشي. نو زمونږ خلک د کفن دفن انتظام هم نه کوي، د قبر انتظام هم نه کوي، البته د خوراک انتظام کوي چې میلمانه به څه خوري، هېڅ به نه خوري. داسې واده خو نه دی. غم له راځي او بس جنازه دې کوي، زه دې به مخه باندې. ډېر غلط غلط څیزونه یې زمونږ د ملک. سلام وګرځولی شي د جنازې، نو یو کس په پکې آواز وکړي منیټر چې میلمه به د حجرې نه ځي. حجرې نه یې دې دپاره بوځي چې دی هلته کې خوراک وکړي. دی خوراک له نه یې راغلی، دی چې کوم کار له راغلی دی هغه دې وکړي، زه دې په مخه باندې. په مړي والو باندې اخلاقا هم شرعا هم دا زیاتی دی چې هغې دې د ژوندو د خوراک انتظام کوي. اسلام کې د دې څه جواز نشته. دا رسم د خلکو جوړ کړی. خامخا په دې دپاره چې یاره فلانکي ځای نه زنانه راغلي څه به وایي خلک، خو دغه به ووایي چې شومان دي، بس ټیک ده شومان دي، نور خو څه نه شي ویلی. چې ډېره زیاته شي نو دا به ووایي چې یاره مونږ هسې اوزګار یو، بیا به نه راځو. مه راځه. وجه دا ده چې یو سړی اخلاص باندې نه راغلی د مړي جنازې دپاره، د خوراک په نیت راغلی، د هغې شرکت موږ له څه فایده نه کوي. نو
مونږ صرف کپرو ته ګورو، ډېر خلک راغلو، خو په دې ډېرو کپرو کې مخلص څوک دی؟ دا بنیادی خبره ده. خپل ذهن صفا کې ځان کړوي نو په ځای ځان وکړوي. دلته دا رواج دی چې بني آدمان جمع شي نو هسې به بس کرسۍ به خوري شي یا ګټونه دعا وکړي بیا دعا وکړي. دا د دعاګانو ټایم نه دی په آرام کې نه، دا د مړي د رخصتولو ټایم دی. د دغې کوشش وکړه نور زه خپل کار کې مشغول شه. جنازې نه وروسته بیا تعزیت ټایم خلک جمع کېږي، دا نه چې نه جمع کېږي، خو دا زموږ چې کوم رواجونه دي دا غیر شرعي، دا د نبي کریم صلی الله علیه وسلم طریقه نه ده. دې لپاره جمع شه چې که څه ضرورت وي د قبر کنستلو، چېرته اطلاع کولی، څه د کفن دفن انتظام کېدی شي په ما باندې، د پیسو کمی چې هغه ورکړم، دغې مقصد دپاره تلل پکار دي. دا نه چې لړ به شو دعا به وکړو راځو به مخه باندې، داسې کار نه دی، دا رواج دی. خلق جمع کېدل وه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمانه کې هم، دا مکه مکرمه کې ده، یعنې هجرت نه مخکې خبره ده. د هجرت نه وروستو خبره ده، خو وفات مکه کې ده. وجئنا لنشهدها وحضرها ابن عمر و ابن عباس. هجرت نه وروستو خبره ده او مکه کې ده. مونږ رالو هغې ته ابن عمر ابن عباس هم راغلو، صحابه دي. وإني لجالس بینهما، زه د دې دواړو په منځ کې ناست وم. یې دا ویلو چې جلستو الی احدهما ثم جاء الاخر، زه یو سره کېناستم بل راغی نو ما سره کېناست زما طرف ته. نو عبدالله بن عمر چې کوم دی، فقال عبدالله بن عمر لعمر بن عثمان الا تنهى عن البکاء. د عثمان زوی عبدالله ته وویل چې آیا ته خلق نه منې کې عن البکاء د جړا نه؟ دا ولې جاړي؟ دا ګور هغه جړا نه ده کومه چې شریعت ویلې ده، د اوښکو جړا جایز ده. د خولې جړا کوم چې رواج دی دا ګناه دی او دا منکر دی. مخکې تاسو ویلي دي چې عمر رضی الله عنه به خلق د دې نه غلي کول او څوک نه غلی کېدل، نه هغې ډېر څه سوک سپېړه هم کړي دي، بلکې خاورو باندې هم ویشتي دي، کاڼو باندې هم ویشتي دي. دا ګناه دی. نو هغه وایي هغه ته چې ته دې نه منې کوې جړا نه، ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې ان المیت لیعذب ببکاء اهله علیه. مړی اغلا پیغور ورکولی شي. دا آیت کریم حدیث دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څو ورځو راسره روان دی. دی که مشکل لفظ دغه دی چې لیعذبو، نه که مونږ تعویلات کول یا خدایي چې د وصیت کړي چې ما پسې وجاړی. دلته ابن حجر اسقلاني بې شمېره خلقو وصیتونه لیکلي د کفارو د زمانې چې فلان کې دې وصیت کړو، فلان کې وصیت کړو. اشعار به ویل په دې کې چې په ما باندې څوک ونه جاړی که نه، غم خلک شوي پښتانه دا په ویر درنېږي. ویده درنوی نو الله به یې ښه دروونکي. مونږ خو وایو غم سپکول پکار دی، کمول پکار دی، درنه غم کمول پکار دی. د هغې درنول شرعن جایز نه دي. دی به کول داسې وصیت به یې کوو. د دې لپاره خاص نارینه او زنانو په کرایې به خلک راوستل، پیسې به یې ورکولې، په نمبر به یې جړل، بین سره جړل به. نو که دغه شی لیعذبو نو یو خو دغه وجه ده. او دویم دا دی چې رسول سید عایشه قول کې به راځي چې اصل دا وه چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم دا د یو کافر په باره کې ویلو او د هغې ځان له یو مستقل خبره ده. هغه دا ده چې کله به کافر هم مړ شو او بدماش ګوټې هم وکنه نو خلکو به ویرګرو به د هغه څیزونه خول چې موږ ته ښه یاد دي چې فلانکي ځای باندې په اوښه باندې زنانه سوره وه ورسره ځوان هلک و، تا ته یې هغه ځوان مړ کو او هغه جینۍ د ځان له وتښتوله. دا به د هغه په کمالاتو کې وی بیا فیر به یې کو نو د هغه د ګناه حالات به ذکر کول
چې فلان کې ځای قافله وه او تا پې حمله وکړله او ټول دې تس نس کړله او د هغې سامان دې راوتښتو. اوس هم بعضې خلک دا خپل کمال ګڼي که نه چې ما توره کړې ده، 2-3 کسان مې والي دي ظلمن، د چا مال مې ظلمن غصب کړی دی، اغسته مې دی. د کفارو به دا حال کېده. رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرو ته وفرمایل چې دوی د هغه تعریف کوي بظاهر ده، خو په دې څیزونو خو هغه له عذاب ورکولی شي. د سیده عایشه رضی الله عنها کوشش دا دی چې هغه الفاظ دې بیان کړی شي کوم الفاظ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دي. ليعذب کې د هغې وروسته تفصیل راځي د حدیث کې. یا هغه تعویل وکړه کوم چې موږ بار بار وایو پیغور ورکولی شي چې یو بني آدم باره کې ته دا ووایې چې دا ډېر ښه سړی و، نو ملایکه هغه تپوس وکړي تا چې ته ښه سړیتوب موږ نه ولیدې ستا تعریف کوي دلته. یا چې ډېر مونځ ګزار و، دوی ورته وایي چې ته مونځ ګزار وې، تا قبلې ته نه مخ کړی چلته. دې ته پیغورونه وایي. د مړي داسې تعریف مه کوه چې هغه په هغه کې نه وي، هغه تعریف یې وکړه چې هغه په هغه کې موجود وي. خو دروغ وایي خلک، دا چا ته ښه کوي؟ الله ته یې ښه کوي که مخلوق ته؟ زما د کلي یو سړی او ما ته د هغه ټول کرتوتونه معلوم وي او د هغه د مرګ نه وروسته ته د هغه تعریف کوې. دې تعریف څه مطلب دی؟ ما له دوکه راکوې که الله له، او که ځان له دوکه ورکوې؟ د دې نه څه جوړېږي نه. غلط تعریف د هېڅ چا نه وي پکار. په دې عذاب ورکوي، یعنې پیغور ورکوي ملایکه. فقال ابن عباس، نو عبدالله ابن عباس فرمایل قد کان عمر یقول بعض ذلک، اب بعضې داسې خبرې به عمر هم کولې. ثم حدث، بے حدیث بیان کوي ویل صدرت مع عمر من مکه، زه د عمر سره مکې نه راتلم حتی اذا كنا بالبیداء، بیدا د یو ځای نوم دی، تر دې چې مونږ بیدا ته ورسېدو اذا هو برکب تحت ظل سمره، چې وې کتل نو یو قافله ده ملګري دي د یو کیکر د ونې د لاندې ناست دي، سموره کیکر. نو ما ته وویل اذهب فانظر من هؤلاء الرکب، ورشه وګوره دا څوک دي. فنظرت ما وکتل نو فاذا صهیب، هغه صهیب رضی الله عنه. فاخبرته، نو ما واپس راله عمر ته مې وویل دا صهیب دی. هغه راته وویل ادعه لی، ما لې راوغواړه. فرجعت الی صهیب، نو زه صهیب ته واپس لاړم. نو ما ورته وویل ارتحل فالحق امیر المؤمنین، زه پاسه که نه اوچت شه او امیر المؤمنین له ورسه. دا تاسو وایي لاړو، ښه تعلق یې یو بل سره، دوستان د دوستانو ملاقات باندې خوشحالي. بار کې وخت تېرېده. فلما اصیب عمر، د دې جملې مطلب دا دی چې د عمر او د صهیب منځ کې ډېره ښه مینه وه، ډېر ښه تعلق، ورورولي وه. فلما اصیب عمر، کله چې عمر ته تکلیف ورسېد، زخمی کړی شو، هغې نه هغه بیا شهید شو. دخل صهیبا، صهیب راغی جړلې ولې په خوله یې ویل وا اخاه وا صاحباه، دا قابل اعتراض څیز دی چې وایي چې موږ به څه کوو، ته خو موږ نه لاړې، موږ دې یوازې پرېښودو. دا قسمه خبرې دا بې صبرې دي. دا الله نه رضا کېږي په دې، نه پې رسول رضا کېږي، نه پې صحابه کرام رضا کېږي. وا اخاه وا صاحباه. فقال عمر، نو عمر ورته وویل یا صهیب تبکی علیه، ته به ما ژاړې. وقد قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، صحابي ته وګوره چې کله د حدیث خلاف کېږي نه سمدستي پاسي څه کېده. دا نه وایي چې خیر د دې مشر دی یا خیر جی عالم دی، ملګری دی، دوست دی، سفر کې ځان له راغواړي، ځان سره یې کېنوي پاسوي، خو چې کله یې کار د ګناه کړی نو ورته وایي اتبکي علیه، ته ولې ژاړې؟ ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ان المیت یعذب ببعض بکاء اهله علیه، مړی جاړي د هغه د بعضې جړېدونکو په هغه باندې، یا د بعضې جړا د وجې. د بعضې جړا کې مسله ده. اوس بعضې جړا دا مطلب چې دا د وصیت کړی دی، یا داسې جړا چې سړی په هغې باندې په خوله باندې خبره کوي، په خوله باندې جاړي نو په دې باندې سزا ورکوي، په سترګو چې جاړي بیا سزا نه ورکوي.
داسې اشعار دلته ابن حجر لیکلي دي چې داسې خلق و چې هغوی به یو بل ته ویل چې ګریوان سیرې کړه، سر ځان نه راښکه. زمونږ خلک هم دا چلونه کوي، خاص کر دا ښځې چې وي که نه دین نه بې خبره هغوی کوي داسې، او بې خبره ساتل پکار دي د هغوی. بس په ځناورو کې هغوی کې فرق نشته، څه به ووایي سړی، که څوک یې خبروي نو هغه ته هم څوک نه پرېږدي. بس زیات نه زیات زمونږ علاقو کې د ښځو تعلیم صحیح څه فضایل ورته وښیه، فضایلو ته علم نه وایي، داسې شی ورته وښیه چې په هغې هغه پوه شي او عمل پرې وکړي. دا لوی مصیبت شوی د ښځې پوهه خو دې ته نه وایي، هغې ته عقیده وښیه، اخلاق ورته وښیه، عادتونه ورته وښیه. مدرسو والا ورته څه ښیي؟ وظیفې ورته ښیي، د دې کار دپاره دا وظیفه ده، د دې کار دپاره دا وظیفه ده. دا رستو څیزونه دي، وظیفې رستو څیزونه دي. بنیادي څیز علم دی، قرآن مجید نه خبر شي، او صرف حفظ نه بلکې د هغې معنی نه خبر شي. قرآن مطالبه څه ده چې هغه پوره کړي، بیا حدیث ده کړي، نلی به کار سمي. ښځې ویر نه کوي نو څوک به ویر کوي؟ جماعت ته هغوی نه ځي، د عالم خبره هغوی نه اوري، نه ورته څوک پرېږدي، به دغه حال وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دې وجه صاف فرمایلی دي چې النایحة ښځه ویلې ده، النایحة اذا لم تتوب، یو ویرګرې ښځه چې هغه توبه ونه باسي د خپل دې ګناه نه، الله به یې نه یخپنې هغه جهنم ته بوځي. اول د به سزا صحیح وعلیها سربال من قطران، د ګوګړو لباس یې ورته اغوستولی ده چې بنده زخمي شي د لاندې نه، او قمیص یې د ګوګړو نه څه چل وایي، ته په دې نه پوهېږي. دا خو دې دپاره دومره سخته سزا ورکوي چې دی به کله مخ شوګه و، کله به یې سر شوګه و، کله به یې ننګې مخ وهراوه. دا زنانه پوهول غواړي، دا علماو خوا ته کول غواړي چې د علماو آواز واوري چې په دین یې پوهېږي، عوام په دین نه پوهېږي. دا کم خلک چې لګیا یې دا هم عوام دي بېچارهګان، دیتا احادیث هغه ښودل پکار دي چې هغه ژوند سره تعلق، عمل سره تعلق. وظیفې مظیفې مه ښیه ښځو ته، ځان له کار شروع کړی دی اوس، چونکې ښځې غریبانانې پوهېږي هم نه، نرم دلی، پیسو باندې هم څه کړو مړو نه شوی که نه، نو بس پیسې خو به لګي د خاوند لګي دا یې پیسو. دا ټول مصیبتونه زمونږ زنانو کې موجود دي، دا ټول د جهل د وجې دي، دا وهمونه هم د دې د وجې دي ټول. وارکیف ان المیت لیعذب ببعض بکاء اهله علیه. فلما مات عمر، یعنی عمر اولګېده او صہیب یې منې که دی نه چې په آواز به نه ژاړې، ګناه دی. ستا که د سترګو نه اوښکې بهېږي ودې بهېږي، په الله به اعتراض نه کوې، مخ به نه شو کوې. عمر چې کله وفات شه نو ذکرت ذلک لعائشہ، دا حدیث ما عائشې ته ووایي چې عائشہ رضی الله عنها فقالت، نو هغې وفرمایل رحم الله عمره، الله دې په عمر باندې رحم وکړي. د هغې خیال لرئ چې دا حدیث اصل کې عمر رضی الله عنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه دی اورېدلی. والله ما حدث رسول الله صلی الله علیه وسلم، زما دې په الله قسمی رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې نه دی ویلي چې ان الله لیعذب المؤمن ببکاء اهله علیه. کوشش د هغې دا دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم الفاظ ووایي، ولیکن رسول الله قال، لیکن رسول الله فرمایلی دی چې ان الله لیزید الکافر عذابا ببکاء اهله علیه. تر هغې تعویل ده، بېشک الله زیاتی کافر له عذاب داغه د اهل په جړا باندې په هغه باندې. وقالت حسبکم القرآن، د سیده عائشہ رضی الله عنها رویه دا ده چې لومبنۍ درجه قرآن له ورکي، دویم حدیث له ورکي. زمونږ د خلکو نه قرآن سره کار شته او نه حدیث سره کار شته. یو عالم لګیا دی نو هغه وایي چې د وهابیانو یو څو نښې دي چې کله تا ته یو سړی ووایي
چې دا تکه مسله کې دا قرآن مجید کې کم ځای کې دا نو دا سړی وابي دی وابي دی که مسلمان دی داسې کنځلې شروع کړي دي خلکو خو چې کله یو سړی تا ته ووایي چې ته دا خبره کوې دا چېرته حدیث کې شته نو ته پوه شه چې دا هم وهابي دی نو کله چې یو سړی ستا نه دا تپوس وکړي چې دا د امام مجتهد خبره ده دغه دویم کړي او دیم تپوس کړي ته پوهې دا بالکل 100% وهابي دی یعنې سوچه مسلمان ته وهابي وایي نو دا وهابي په تاریخ به تاسو وخت زه پوهېږم دا کنځل نه دی وهاب د الله نوم دی وهابي منې وهاب والا الله والا دا کنځل نه دی دا چې څنګه پنجپیر خلکو بدنام کړی دا پنجپیری دی داسې وهابي بدنام کړی او دې شاید د انګریز لاس دی یو تاریخ دی دی او انشاءالله څه وخت مونږ ووایو چې دا دی څه شی تحریک چې چا شروع کړو نو هغه وهابي نه و هغه محمد و دغه د پلار نوم عبدالوهاب و نو که یو سړی ووایي چې دا محمدي دی نو تاسو ټول محمد پېژنئ که نه صلی الله علیه وسلم نو خلک نه دوکه کېږي وهاب خو څوک نه پېژني کار شروع کړی زوی دی او نسبت یې پلار ته کوي نو هغه ته وهابي په دې مشهور کړه چې مسلمانان خو پوهېږي نه وایي دا وهابي دی بس کنځل جوړ شو دا لکه څنګه چې پنجپیری ویل چاته کنځل دی داسې وهابي ویل هم چاته کنځل دی حاله پنجپیر د یو کلي نوم ده او هلته یو ځوان پیدا شو شیخ محمد طاهر رحمت الله تعالی علیه دا نن چې هر چا سره لاس کې قرآن مجید دی او ترجمې کوي دا د هغې سړي کمال دی دې علاقې کې چا قرآن له ګوتې نه وړی دی خو وایي چې قرآن څوک ښایي چا دا کافر دی موږ ته یاد دي علما راته هم معلوم دي نو دا هغه یو ځوان و چې هغه دا ټول څیزونو باندې دانګلي وو حق خبره یې کړې وه نن چې څوک حق خبره کوي نه ته پنجپیری وایي د توحید خبره چې څوک کوي نه هغه ته وهابي وایي اوس ته دغه هر څه پت خطا شوي دي اوس ورته الحدیث وایي دا جي الحدیث شوی دی یې څه الحدیث نه ده څه الحدیث حق خبره چې څوک کوي نه هغه مشهور شوي په الحدیث یا په وهابي یا په پنجپیری دې کنځلو کې چا مه راځه سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ اوله درجه ورکوي قرآن مجید له هغه وایي حسبکم القرآن او دا احناف یو قاعده ده هغه دا ده چې کله د قرآن او حدیث بظاهر کې تعارض راشي نو قرآن به په خپل عموم ساتو او تعویل به په حدیث کې کوو نو د هغې قاعدې اصل ځای دا دی چې دا حدیث خو سیدنا عمر وفرمایه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې فرمایلی دي چې مړي له عذاب ورکولی شي د جړېدونکي په جړا باندې تعویلات ما کړي دي مخکې خو د سیده عایشه نظر جدا دی هغه دا وایي چې قرآن فرمایي حسبکم القرآن ولا تزر وازرة وزر اخرى نه به پورته کوي پیټې یو کس پیټې د بل د قیامت په ورځ دا خو نه ده ممکن چې عمل د یو کړي او سزا د بل چاله ورکړي شي قرآن دا وایي سیدہ عائشہ چې کوم دی هغې ته د سیدنا عمر خبره کې څه جول ښکاري چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو دا خبره د کافر باره کې کړې مسلمان باره کې نه وکړ او د هغې دلیل د قرآن د آیت څه پته ولګېده چې تا ته نن یو خبره وشي بالفرض او تعالی قرآن درځي او ته دا ووایې چې دا د قرآن د فلانکي آیت خلاف ده نو ته کافر کېږې به دی نن د خلکو دا لاندې دی دی قرآن نه مني یو پیر صاحب یا یو فقیر صاحب بس خبره کړي دا ورته دا قرآن د دې خلاف دی ته د هغه نه ښه پوهېږې وایي او زه ته ځکه ښه پوهېږم چې دا قرآن نه ورځي په دې څیزونو پسې مه ځئ دا صحابیه ده جلیل القدر او د سیدنا عمر منقول روایت هغې کې تعویل کوي په دې وجه چې بظاهر هغه د قرآن خلاف ښکاري و چې کله یو څیز د یو عام سړي د یو امام خبره د یو صحابي خبره د یو عالم خبره د قرآن خلاف وي نو ته به څه وایې چې خیر دی دا خلک چې تېرېږي په دې یېرېږي چې دا جوابیان دي
وای بیا نه سمه خبره کوي چې دا خبره د قرآن او حدیث خلاف ده ولې منم زه. قال ابن عباس عند ذلك عبدالله ابن عباس چې دا واورېده نو ویې فرمایل والله هو اضحک وابکا. دا تسلی الفاظ دي. غم شوی دی نو خوشحالی م الله راولي او غم م الله راولي. قرآن فرمایي کنه سورة النجم کې وانه هو اضحک وابکا، خوشحالی م الله راولي. لہذا خوشحالی کې د الله د مرضا نه بار موزه او غم م الله راوسته دی نو د غم په مانځلو کې هم د الله د رضا نه بهر موزه. دا نه چې ستا خپله خوښه ده، ته که مسلمان یې نو ستا خپله خوښه به نه وي. ځکه د اسلام مطلب دا دی چې الله او رسول څه وایي زه به په هغې روان یم. زمونږ خلک څه وایي؟ خلک به څه وایي دي؟ خلک به دا وایي چې شوم دی بس ودې وایي نو صرف د چا په شوم ویله نه څه جوړ کېږي نه د چا په سخي ویله څوک څه کېږي. یو سړی بلکل شوم دی ټول خلک سخي وایي دی نه سخي کېږي په وینا. دا یو لوی بوت دی دا مات کې. قال ابن ابي مليكة ابن ابي مليكة وایي چې والله ما قال ابن عمر شيئا. عبدالله ابن عمر هم دا خبره واورېده، د سیده عایشه خبره هم واورېده، لیکن خاموش شبه دی باندې. ولې د سیده عایشه یو خو د هغې حیثیت د مور ده، ام المؤمنین ده، او د یو فرمان بردار بچی کار دی چې د هغه پلار یا مور څه خبره وکړه د دې خولې ته کوری واچوي بس. دا ادب زده کول پکار. ام المؤمنین ده هغه. دویمه خبره ده چې هغه دلیل پیش کوي. دلیل څه شی دی چې دې خبره کې به تعویل په دې کوو چې د قرآن مجید د آیت سره د دې تعارض راځي. نو عالم هغه چې کله هغه د علم خبر واوري هغه بیا مخالفت نه کوي. زموږ خو عالمان نشته که نه، مقررین دي، خطیبان دي، د بل د پړکولو کوشش کوي، مناظر دي، پلانې غلېږه په دې باندې ټوله دنیا روانه. دا نه ده. ابن عمر هم دا حدیث اورېدلی دی، هغه هم د دې روایت کوه، د پلار نه به هم کوه، لیکن چې کله پوه شو چې هو د حدیث کې خو مسله شته دی، په دې وجې نه هغه بیا د سیده عایشه جواب نه دی کړی. طریقه دا ده د علم چې کله د الله او د هغه د رسول خبره راشي نو سړی هغې ته سر ښکته کړي. د رب فرمان دی، د الله فرمان دی، د هغه د رسول فرمان دی. زما څه اختیار زه خامخا خپله خبره کوم. هغه دا هم نه وي زما په پلار دې رد وکړو یا زما پلار پسې دې خبره وکړي. خبره ده د دین مسله ده، هر چا چې کړې ده اختلاف ورسره ساتلی شي. اقول قولي هذا استغفر الله.